دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن سهشنبه د 1401 هجري لمریز کال د وږې د میاشتې 22مه چې د 2023 میلادي کال د سپتمبر میاشتې له 14 نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرچک. افغانستان کې د بشري حقونو په برخه کې له شاتګه اندېښنه. I'm gravely concerned about the staggering repression. زه د ښځو او نجونو د مدني حقونو په برخه کې ښوونکي شاتګ ته سخت اندېښمن یم. د طالبانو له واکمنۍ راهیسې سیاسي، اقتصادي، ټولنیز او کلتوري وضعیت خراب شوی دی. له کابل سره د نړۍ پر تعامل د اسلامي امارات ټینګار. سفري بندیزونه باید نه وي او نه دا بندیزونه د فشار د یوې الې په توګه استعمال شي، ځکه نه یې مخکې نتیجه ورکړې او نه یې اوس ورکوي. د اوبو له کمښته د پلازمېنې د اوسېدونکو شکایت. آوای زیرزمینی یک کمی شور است. چای چی میگه همین قصیفته کست یا گدوار شده گیست؟ اوسط نشست یا پای زیزمین در شهر کابل به 5 متر را نشان میدهد. لامنزنی آسیا سر د ترانزیت زیادی دل. اولا ایران سر د اتمی حکر پاره د امریکا شک. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدیم. د افغانستان لپاره د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور جوړونکی په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو له حقونو څخه د سرغړونې په اړه اندېښنه لري. ریچارد بینټ وایي په تېر کال کې په دغه هیواد کې هدفي وژنې د ښځو له حقونو او د لژکیو له حقونو سرغړونې زیاتې شوې دي او د بیان پر ازادۍ محدودیتونه لګېدلي دي. له بلې خوا د اسلامي امارات د ویان مرستیال د کاغلي بینټ دغه څرګندونې له حقیقته لري ګڼي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي د دغه سازمان د بشري حقونو په 150مه غونډه کې په هیواد کې پر بشري وضعیت اندېښنه څرګنده کړې ده. ریچارد بینټ وایي چې د اسلامي امارات له بیا واکمنېدو وروسته په افغانستان کې بشري ناورین زیات شوی دی او نړۍ پر دغه حالت د غور په برخه کې بې وسه ده. زه د ښځو او نجونو د مدني حقونو په برخه کې ښوونکي شاتګ ته سخت اندېښمن یم. د طالبانو له واکمنۍ راهیسې سیاسي، اقتصادي، ټولنیز او کلتوري وضعیت خراب شوی دی. په نړۍ کې هیڅ داسې هیواد نشته چې ښځې او نجونې پکې یوازې د جنسیت له امله په دومره چټکتیا سره له خپلو بنسټیزو حقونو بې برخې شي. په افغانستان کې امنیت بېرته مخ پر خرابېدو دی. زه د ملکیانو نه خوندیتوب او پر ماشومانو یې ناوړه اغېزو او پر ملکیانو هغو وحشانه بریدونو ته اندېښمن یم چې تر ډېره د داعش لوري ترسره کېږي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی هم په افغانستان کې بشري وضعیت د منلو وړ نه بولي. اروپایي ټولنه په افغانستان کې په ټولنیزو برخو کې د ټولو ښځو بشپړ برابر او معنادار مشارکت او د هر ډول تاوتریخوالي پر وړاندې د هغوی ملاتړ ته خپله ژمنتیا یو ځل بیا تکراروي. Today's report and the recent report by UNAMA. نننای راپور او وروستی راپورونه چې په افغانستان کې د یونما لوري خبره شوې دي نشي کولای چې په ټول هیواد کې په بشپړ ډول د تاریخوالي ماهیت او کچه وښيي، ځکه په هیواد په تیره بیا په شمال کې ټول هغو ځایونو ته لاسرسی نه لري چې د تاریخوالي پیښې پکې شوې دي. We are erased. دا وایي موږ حذف کیږو. آیا پوهیږئ چې کله حذف کیږئ څه ډول احساس لرئ؟ څو ځلې نور باید چیغې او نارې ووهو چې نړۍ موږ ته پاملرنه وکړي، موږ مرو. اخوا اسلامي امارت د ریچارد بینټ راپور یو اړخیز بولي او وایي چې دا څرګندونې د افغانستان د ټولنې د واقعیتونو پر خلاف دي. په هیواد کې سلګونه پرمختګونه رامنځته شوي دي. په هیواد کې امنیت تامین شوی دی. د خلکو ژوند، سر، مال، عزت ټول محفوظ شوی دی. په ټولو برخو کې د خلکو حقوقو ته رسیدګي شوی ده. ولې متاسفانه دغه د یو معتبر نهاد له لورې څخه یو مغرضانه او پروپاګنډا میزه راپور نشر شوی دی. د ریچارد بینټ د ریپورټ پر وړاندې د اسلامي امارت غبرګون د اروپایي ټولنې له لورې بې بنسټه بلل شوی دی.
اسلامی امارات وای تروس افغانستان ته د شانګهای د همکاری سازمان په غونډه کې د ګډون بلنه نه ده ورکړل شوې. د سرپرست حکومت د ویان مرستیال وایي د هغو غونډو هرکلی کوي چې د افغانستان خلکو ته ګټه رسوي. د ازبکستان ولسمشر او د شانګهای د همکاریو سازمان موقت رئیس افغانستان د شانګهای سازمان نه بیلیدونکی غړی بللی او وایي چې افغانان تر بل هر وخت زیات د خپلو ګاونډیانو مرستو ته اړتیا لري. د شانګهای سازمان غونډه به راتلونکې پنجشنبه او جمعه په ازبکستان کې جوړه شي. ټاکل شوی چې د شانګهای همکاریو سازمان د مشرانو غونډه په داسې نړۍ کې چې ټول هیوادونه سره تړلی دي خبرې اترې او همکاري لشوار سره د پنجشنبې او جمعې په ورځو د ازبکستان په کوربتوب سمرقند کې جوړه شي. اسلامي امارات والا مخه د شانګهای د سازمان د غړو هیوادونو سره ښه روابط لري، ښه اړیکې لري. زموږ هیله دا ده چې دا غونډه مثبت نتایج ولري او د افغانانو سره د همکارۍ اسلامي امارات سره د مسایلو د ډیپلوماتیک او خبرو له لارې پر حال باندې پرمختګونه رامنځته شي. د ازبکستان ولسمشر او د شانګهای همکاریو سازمان موقت مشر شوکت میرزایف د دې غونډې د ترسره کېدو په درشل کې افغانستان د شانګهای سازمان نه جدا کېدونکې برخه ګڼلې ده. افغانان اوس تر بل هر وخت زیات د ګاونډیو او خیرخواه هیوادونو ملاتړ ته اړتیا لري. دا زموږ اخلاقي دنده ده چې له افغانستان سره په ګډه د مرستې لاس وغځوو او د څو کلن بحران د ختمولو لپاره اغیزمنې لارې چمتو کړو. ازبک چارواکی وایي چې د روسیې، چین او ایران په ګډون به د 15 هیوادونو مشران په دې ناسته کې ګډون وکړي. ټاکل شوی چې په دې ناسته کې له افغانستان سره د اقتصادي مرستو د دوام پر څرنګوالي او امنیتي مسایلو خبرې اترې وشي. حکومت باید است که خود عیار بسازه با خواسته های منطقه و خواسته های تا حد جامعه بین المللی برای از اینکه شناخته شود که بتانه که در اینطور مجالس حضور داشته باشد. افغانستان شاید محور بحث باشه و کشورهای عضو و تشویش های خود را داشته باشند، پیشنهادهای خود را داشته باشند. در اوج بحث مسائل امنیتی زیادتر مطرح بحث است. چین، روسیه، قزاقستان، تاجیکستان، ازبکستان، پاکستان، هند و ایران د شانګهای همکاری و سازمان دایمی غړي او افغانستان، بلاروس او مغولستان یې سرون کړي. په ملګرو ملتونو کې د ناروی سفیر په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو په تړل کېدو نیوکه کوي. نوموړی وایي افغانستان یوازینی هیواد دی چې نجونې پکې ښوونځیو ته نشي تلای. آخوا د عامې روغتیا وزارت سرپرست وایي چې اسلامي امارات د نجونو د تعلیم مخالف نه دی او دا ښوونځي به د تل لپاره تړلي نه وي. په دې وروستیو ورځو کې د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو لپاره کمپاین پیل شوی او هیوادوال غواړي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي ژر تر ژره پرانیستل شي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د ناروې سفیره په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو پر نه پرانیستل کېدو نیوکه کوي. د طالبانو له بیا واکمنېدو یو کال وروسته د ښځو او نجونو وضعیت په چټکتیا سره خورا خراب شوی دی. یوه بېلګه دا ده چې اوس مال افغانستان د نړۍ یوازنی هیواد دی چې نجونې پکې له زده کړو منع شوي دي. یو کال کېږي چې طالبانو نجونې ښوونځي ته د تګه راګرځولي دي. په دې غونډه کې د بشري حقونو یو شمېر فعالان هم له خپلو بنسټیزو حقونو د افغان مېرمنو د محرومېدو په تړاو اندېښنه څرګندوي. ښوونځي تړلي دي، ښځې وزګارې دي، کورنۍ تاوتریخوالی او د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی زیات شوی دی. 50 افغان نجونې له 19 کلنۍ مخکې ودېږي. د ښځو او بشري حقونو د ملاتړ بنسټونه تړل شوي دي. هره ورځ د محدودیتونو له خنډونو سره مخ کېږي. خو د عامې روغتیا سرپرست وایي چې اسلامي امارت د نجونو د زده کړو مخالف نه دی او په هیواد کې به د نجونو ښوونځي دایمي نه وي تړلي. د ښځو د تعلیم په رابطه باندې مکمل په یو میکانیزم باندې کار روان ده. امارت اسلامي کلم قطعي حکم په دې باندې نه ده کړی چې نه په اوس وخت کې او نه په آینده کې د ښځو تعلیم ته به په هیڅ وخت باندې جواز نه ورکول کیږي. سه طفله ما، دختر ما 11 12 ده در خانه نشستن و به تکلیف روحی روانی دچار شدن. ما به طرف از اون میبینم، ما هم چنان نمیتونیم از خانواده تمام شما اولم را و تمامشان میخواستن که دکتر و انجینر رو در بخشای عملم منفی دیگه خدمت بکنن به این وطن. خو یو شمیر زده کوونکی وایی چه د خپلو ښوونځیو د پرانیستلو په تړاو له تشو ژمنو ستړي شوي دي او نور یې باید ژر تر ژره ښوونځي پرانیستل شي.
نشست ها و کنفرانس های برگزار شده که تمام اینها در حد یک توییت می باشه، هیچ اقدام عملی در این مورد صورت نگرفته. ما چون این خواهش داریم که مکتب ها را برای دختران واس کنن. دا په داسې حال کې ده چې د پوهنې وزارت سرپرست ویلي دي چې د نجونو ښوونځي د کلتوري مسایلو له امله تړلي دي او خلک نه غواړي چې خپلې لونې ښوونځي ته ولیږي. د هغه دغه خبرې د خلکو له پراخو غبرګونونو سره مخ شوي دي. په قطر کې د اسلامي امارات سیاسي دفتر وایي په تیرو شلو کلونو کې د محدودیتونو او فشارونو پالیسي کار نه دی کړی او دا ډول جنجالونه به د کابل او نړۍ ترمنځ واټن رامنځته کړي. سهیل شاهین وایي د ملګرو ملتونو امنیت شورا باید د خبرو او ډیپلوماسۍ لاره خپله کړي. اخوا د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې که اسلامي امارات خپلې ژمنې پوره نه کړي او د سفر مافیت ونه غځول شي، افغانستان به له جدي ننګونو سره مخ شي. د اسد په 9 منټه د اسلامي امارت په ځینو چارواکو د سفرونو مافیت پای ته رسیدلی او روښانه هم نه ده چې کله به په دې هکله د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه وکړي. خو په قطر کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر وایي د سرپرست حکومت پر وړاندې د بندیزونو او فشارونو سیاست پایله نشي ورکولی. سفري بندیزونه باید نه وي او نه دا بندیزونه د فشار د یوې الې په توګه استعمال شي، ځکه نه یې مخکې نتیجه ورکړې او نه یې اوس ورکوي. تحریمات، تور لیستونه، دا ټول زیانبار دي. فاصلې نورې هم ایجادوي، هغه واټنونه سي باید راکم سي، نورې هم زیاتوي. تر ټولو مهمه دا ده سي باید تحریماتو او د لیستونو موضوعات باید ختم سي. مولا عبدالغنی برادر، عبدالسلام حنفی، مولوی عبدالکبیر او د اسلامي امارت یو شمېر نور هغه چارواکي دي چې د اسد میاشتې په 9 نېټه یې له هېواده بهر د سفرونو معافیت پای ته رسېدلی. بل خو د سیاسي چارو شنونکي په دې باور دي که چیرې د اوسني حکومت د چارواکو د سفرونو معافیت تمدید نشي، افغانستان به نور هم له سیاسي انزیبا سره مخ شي. که چیرې د طالبانو د دغه 16 دوره تمدید نشي، موږ باور لرو چې د افغانستان دغه اوسنی سیاسي او اقتصادي حالت به نور هم کړکېچن سي. موږ هم حالت کې نه دی، ځکه چې دا خپله د بندیز غځېدلی دی د 2 میاشتو لپاره. دوی به په دغه 2 میاشتو کې سره ناستې کوي، خبرې کوي. د ټول شموله حکومت جوړېدل، د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو حقونو مراد کول او د نورو هېوادونو پر ضد د افغان خاورې نه کارول هغه شرطونه دي چې نړیواله ټولنې د اسلامي امارت رسمیت پېژندنې لپاره وړاندې کړي دي. خو کابل ویلي دي چې دا کارونه یې عملي کړي دي. بل لور ته پر افغانستان د لګول شویو بندیزونو لرې کول، د کنګل شوې شتمنۍ ازادول، د ملګرو ملتونو له تور لیست د اسلامي امارت د چارواکو نومونه لرې کول هغه شرطونه دي چې کابل یې له نړۍ څخه لري. د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکي وایي چې د ځمکې لاندې د اوبو د سطحې کمک دوی د اوبو له ستونزو سره مخ کړي دي. دغه کابلیان وایي چې د ځمکې لاندې د اوبو د کچې د ټیټېدو تر څنګ د دوی د څښاک د اوبو څاګانې هم ککړې شوې دي او دوی اړ دي چې د اوبو رسولو له شرکتونو اوبه واخلي. اخوا د اوبو او انرژي وزارت وایي چې په ټول هېواد کې په ځانګړې توګه جنوبي او لویدیځو ولایتونو کې د ځمکې لاندې اوبو سطحه راټیټه شوې ده. یو شمېر هېوادوال وایي چې له یوې خوا تر ځمکې لاندې اوبو کچه ټیټه شوې او له بله پلوه د دې کورونو ته نږدې څاګانو اوبه ککړې شوې دي. اوس دغه اوسېدونکي اړ شوي چې د اوبو رسولو له شرکتونو د څښاک اوبه وپیري. قبل از اینکه چاره حفر بکنم از آبای معدنی که در بازار فروخته میشه استفاده میکردم. آبای زیرزمینی یک کمی شور است، چای چی میگم همین قصیفته کس اینیا گدوات شده گیست. لابل خود اوبو برښنا وزارت وایي چې په منځني ډول په کابل ښار کې د اوبو کچه تر 500 مترو ټیټه شوې چې تر ډیره د کابل په شمال او لویدیځ کې اوبه کمې شوې دي. او سطح نشست آبهای زیرزمینی در شهر کابل به 5 متر را نشان میدهد و ای بیشترین نشست در نواحی شمال و غربی شهر کابل رخ داده که علت از تجمع نفوس و محدود بودن منابع و ساحات تغذیوی است. افخاد چاپریل ستن اداره وایي چې ډیری شرکتونه په خپل سر تر ځمکې لاندې اوبه راباسي او پر خلکو یې پلوري چې کیفیت یې هم روښانه نه دی.
اجازه حفر چاهای خودسر، چاهای عمیق و استفاده از منابع آب زیرزمین که یک منبع بسیار با ارزش هست و محدود هست ظرفیت از او برای هر کس داده نشه که اشخاص بخواین از این منبعی که بیت المال هست و حق همه شهروندان و باشنده کشور است و اغراض تجارتی و اهداف تجارتی برای خود استفاده بکنند. د اوبو او برېښنا وزارت تر ځمکې لاندې اوبو په تیره بیا د هېواد په سویلي او لویدیځو ولایتونو کې په پراخې استفادې نیوکه کوي او وایي چې تر ځمکې لاندې اوبه په نورمال وضعیت کې نه دي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان له لارې د منځنۍ او سویلي آسیا هېوادونو ترمنځ د سوداګریزو توکو د ترانزیت کچه لوړه شوې ده. د مالی وزارت وایي چې سږ کال د افغانستان له لارې د ترانزیټي توکو لیږد د تیر کال په پرتله درې برابره زیات شوی او اسلامي امارات له دې لارې ښه عاید ترلاسه کړی دی. اخوا د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي په اوکراین کې جګړې د افغانستان له لارې د مالونو د لیږد رالیږد کچه لوړه کړې ده. د مالی وزارت شمیرې ښیي چې له یوه کال راهیسې څه د پاسه 50,000 ترانزیتي جوپې د افغانستان له لارې لیږدول شوي دي. مالی وزارت وایي ډیری دا توکي له منځنۍ او سویلي آسیا په تیره بیا هند، پاکستان، قزاقستان او ایران څخه د افغانستان له لارې لیږدول شوي دي. ترانزیت ما بسیار بلند رفته، از تا از تا افغانستان به یک مبدل، به یک نقطه وصل بین آسیای میانه و آسیای جنوبی میشه، چون همون سهولت های لازم که ضرورت بود ما برایشان ایجاد کردیم. اقتصاد وزارت په دې باور دی چې د افغانستان له لارې د ترانزیت زیاتوالی د هیواد په ناخالص تولید کې مهم رول لري. افزایش ترانزیت و تجارت بر ایجاد اشتغال، رشد اقتصادی و افزایش تولید ناخالص ملی ما نقش مهم داره. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي چې د اوکراین له جګړې وروسته د سویلي آسیا ډېری هېوادونه انرژي او خوراکي توکي د افغانستان له لارې لیږدوي. در مجموع نه تنها زغال بلکې پخته هم از آسیای مرکزی انتقال داده می شدن به پاکستان و حتی بوره و روغن و همچنان برنج و سبزی و میوه هم از رای از پاکستان به آسیای میانه انتقال داده می شود. د اقتصادي چارو کارپوهان د افغانستان له لارې د ترانزیت د زیاتوالي لامل په سیمه کې د سوداګریزو محدودیتونو لرې کول بولي او په دې باور دي چې په سیمه کې سوداګریزې اسانتیاوې زیاتې شوې دي. جنګ اوکراین سبب شد که ضرورت به غذا زیات شود و هم اقتصاد پس از کرونا اقتصاد ضعیف شده و متکی به تجارت ارزان و فراوان است. از او خاطر است که منطقه میخواهی که با هم همکارایی داشته باشه و روابط متعدد داشته باشه. د مالی وزارت شمیرو له مخې افغانستان په تیر یو کال کې د منځنۍ او سویلي آسیا هېوادونو ته د 133 میلیارد ډالرو په ارزښت صادرات لرلي چې د تیرو کلونو په پرتله کابو اویا میلیارد ډالره زیاتوالی ښیي. له خپلو همکارانو په منلي لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل.